Я сейчас сам 46. Я оно вас было разрешен. Бисмилляхи рахмани рахим. السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو ملګرو خدای دې وکړي چې جوړ او خوش خوشاله ووسی د ژوند په ورځ به پتاسو باندې په خیر وي د سه‌شنبې مبارک ورځ ده او پاتاسو دا چا خبره منفال شو ده برابر وګه منفال شو پروګرام دی او د ماما جان کور دی دا چې د ماما جان خو سره غلی وو بس هم دفتر کې ناستی نو خیر کیسه به وروسته درکو برزهر بسم الله الرحمن الرحیم سلام مسازه څنګه شایه خیر څه وځخل وځخل دا ماما جان کور دی نو خبره می داد درته کوله چې د ماما جان خسره غلی وو او هغه دا غوښتنه کوله چې تاسو د واده څه وخت کوئ واده ژر وکئ زما د کښت کروندې وخت شروع کیږي نو بیا که چیرې د کښت کروندې وخت مې شروع سي نو بیا به واده فاته کیږي پسرلی ته نو بس په همدې خاطر باندې مې ورسره وکیې وکړله مال سمه ده واده به ژر وکړو ورځ مې ورته معلومه کړل په دې خاطر باندې موږ واده څه نه څه سره ځنډوئ ځکه چې د ماما جان لپاره بیخي یوه افغانۍ کومک او همکاري نه ملګرو کړې نه تاسو کړې او نه موږ پخپله کړې نو په دغه باندې څه نه څه سره حالات اقتصادي مشکلات تا هوښتې دي زیبتیا سته خیر الله جل جلاله به خیر کړي نو بس خسر مې دا چا خبره ورته مې ویل مالته دلې په دفتر کې کښېنه زه به همدا اوس چې هر رنګه کیږي الله پاک جل جلاله روزي رسان دی بس د ماما جان د واده کارونه به زه همدا اوس پیل کړم ځکه زه ورته ولاړ یم نو څنګه یې که دا خوران خو هغه د چا خبره څه نه لري نو بس
هر څه سترګې بس هغه د چا خبره و موږ ته نیولي وای ګوندې خدای دا خوریان یو سره سره څه وکړي همکاري وکړي زموږ هم نه کار نه وظیفه داسې کوم خاصه نشته بس همدغه یوټیوب دی بل داسې کوم څه نشته ورشه زوی ولاړسه دنګۍ ورته راغځه خو ورته ولاړه سجده هیڅته که لاشته صحیح دی نو په دې خاطر باندې بالا مې احسان الله جان ته وویله د احسان الله جان سره یو دانه تلیفون دی چې د ده خپل شخصي تلیفون دی یو زموږ د ریکارډینګ تلیفون دی هغه د احسان الله جان شخصي تلیفون مې فی الحال وپلوري خرڅ مې کړي نو ما ویل ته راسي رنګ روغن یو پرش یو شی به په ده پیسو باندې ورته رانیسو خیر به غواړو که چا همکاري در سره و نه کړله بس الله خو ستا خو دغه ملګری کوم چې مثلا ستا فین دی ستا مینهوال دی هغه ستا سره نه غواړي چې مثلا ښه دې وسي او نه غواړي چې همکاري دې څوک در سره وکړي نو شاید د دوی هم واسه توان کې نه وي نو په دې خاطر موږ تاس مجبوره کوو نه چې خامخا دې بس ودې ته زارۍ وکړو ځکه نن ورځ چې د یو بیچاره سره څوک یو څه کوي د الله د رضا دپاره کوي نو بس دې ته خو مخکې مو ویلي اوس هم ورته وایه چې څه کوي د یو چا سره د الله د رضا دپاره کوي نو دا چې ډېر مو ورته وویله خو فی الحال د چا خبره چا د مسخرو هم سات نه وکړ دلته مجبوري ده په دې خاطر باندې ماما جانه چې خسرې راغلی وو او هغه د واده غوښتنه کول په خپله راغللی چې کاکا واده ژر وکړه که چیرې زما د کښت کرمندې وخت شروع سو نو بیا واده پاتېږي بیا واده نه کېږي نو موږ خو هغه ته اوس نسو ویلی چې تا کوم کور پر موږ باندې ایښی دی موږ هغه یا کړی دی یا مو نه دی کړی موږ بس ورته وویل موږ سمه ده انشاءالله تعالی ست وبې کړو د ده خسر 15 لکه کور پر ماما باندې ایښی دی ماما ته بس او 15 لکه کې لور ورکړې او 15 لکه ولور مو وراده کړي نو په 15 لکه کور کې سر دې خلاص و فی الحال مو دا خونه ورته وټاکل مخکې هغه خونه ورته ټاکلې وه او په 15 لکه کور کې مو تر اوسه پورې هیڅ هم نه دي کړي هیڅ مو هم نه دي کړي یعنې د یوه خاشه کار مو هم نه دي کړي ځکه چې پیسې ورته نشته نو ماما جانه بس دعاوې کوه پروردګار دې له خپلو خزانو څخه همکاري وکړه او الله د خپلو خزانو څخه درکړي وروره کومه خبره نه ده الله بیا بس پر موږ تاسو باندې د خیر کړي بس اوس خو مې ټلیفون درته خرڅ کړه یاره والله بیا خیر ښه ته دغه وکړه وروره څه ورته وایي کالج بدل کور اوبه نشته د څه شو به نو رنګ خو اوبه غواړي نه هغه هونه دا دې زما ماما استاد زوی نوم څه شو اکمل د اکمل جان پلار هم دادی راغلی دی او پاتې سو دادی دلته د اکاد زامونه کر راغلی دی دا مې هغه د چا خبره ماماګان مې دواړه دی دا مې د مور رور دی او دا مې د مور د اکا زوی دی دا د شوکت مشر رور دی او پاتې سو د زما خپل ماما جان دی دا مې ماما دی ګرد ماماګان یو ماماګان خوریان یو نو په دې خاطر باندې لستلې مرتران غشتي دی چې خپل بالا څنګه څه واستوان سره څوکړو وکړو ستا بچی به څنګه دی الحمدلله ښه دی نو هغه مشکل چې درلود دی هغه حل شو د هغه عملیات سره کوټ ته چې ما سي دغه سره حل شو الله دې جنت لره اوس په حال چیرې نیمروز کې نو نیمروز د تر سره به زه څه غاپه وکم د نیمروز حالات څنګه دي نیمروز ژوند څنګه دي نیمروز ته ولې ولاړ نیمروز خو نو د نیستۍ څه ولاړ نیستۍ نو دلته خو مخامخا یو کار مار دلته کیږي نو اوس مو سره هلته بیا څنګه ګرمې ده ګرمې ده نو خو موږ دا څه ولاړ شی مې نه و بار سره وطن خو بیا خواري نست اوه مار ولاړم بازار ته نیمروز بازار ته اوه حالت سړی خواري ماري به وکړي او شی مې خرسي ده خلک د مسافر زی او بلوده ملوده یو شی خوري ده نه اوه یو یخ شی په کار نو موږ په دا خاطر باندې ولاړو نیمروز خیر په کار خیر په کار حالت یې پلان اوس مې سودا ده چې برت راس بالا خو نو دغه ګرمې شپې چیرې سولې نو شي جان وچ شي اوس برت خپل وطن خواته دوري راسو اوس برت دې خواته دنیا ته کندهار شهر خواته راسو بالا حالت بیا گرانی ډیر ده والا خوله کومره واشه تم لک چې دا واده ته خبر سوی راغله کس نو خامه خنو ها
سړی څه خبر ده؟ خدا غاله تی ورو در وسه پر نه دی شي کړی دی نو مشه کړی وسه توان نه است مش خو نه سره لوي پښتن مشتن پر کوله غاله شي سلام دې بات لره به خده د خسر په خاطر باندې شالته مخبر سره کړی و ولواره دا سوي دي نو په دې خاطر باندې چې د کښو کرونده شروع کیږي نو کوشش کو چې واده ژر وکړو. بیخي چې زما خوښه چې اوس مې واسه توان وای سر دې خلاص نن مې دا ګرده کار خلاصوي سبا مې ګرسی کې واده کړم نو خو نه کېږي نه کېږي خپله څو ګټې د ورځې ته څو ګټې شریع دا ماشین دی نن زما څوومه ورځ ده شپږمه اوومه ورځ ده لس افغانۍ مې نه دي پیدا کړې ولې نه مې دي پیدا کړې اوس مې دا وړاغه له ولاکه لرم چې که خبر شي ولاکه ستا آفرین ما هغه د غدر مات کړې ستا د ډول سر مې درمات هغه د ډول سر خو ماس بیا مې هغه په یو نیم سل افغانۍ جوړ کړې هغه یې دا کولر مات کړې کولر یې مات کړې اوس نو ولاکه یوه افغانۍ ما کس شي ولاکه ورته لرم چې حقیقت درته وایم ولاکه لرم قسم مې درته وایم ومې دا کوچنیانو مې ورته کړه ما د دې کار خو هم خلاص وسه شم که نور ته لخوری وړي خوری کار خلاص ما شام ما لاس ما څو بار می ما ته نیم سال غونی ور کړل مال دا لاس به دا نیم سال غونی دی په شروع خو پیژ ولا کده دا شریخ نو که پر شوندان بسم شته نو حلال می کلا سن می را پریک نو ما دا څو مال یو من شي دوه من شي دیم پر یو می من درو وځي یو من شي دیم ور پر من درو وځي بیا وځه خوړی دا شریخ وای بیا به هغه وخت وي بیا را پوخ کی ورور وس خو هغه چا خبر موږ خورا خوش کی کنداري شریعه خو خامه خانو دا چا خبر یو کی سبکار یي کی سبکار از دی یو بیا د کی سبکار شاګرد دی دای مثلا ستا شاګرد اے او په ولې نه راوړې جر سچا پک سره بوله کوم ځای راوړې او په دا ورمه سره راوړې لښنه کی جر سره وروره نو دا به دا و چا کس خبر شي مرسوس بود وستانی آل به سروایو داده تیم بوسه گوری در ما خوب هر مال کسام خدا کبند شیستا داده تیم آباد داغ لور تلفن را کرده رودی داغر کور رودی کرده و نمال داغر کور واس خواه لاغ است داده بی بازی خالی وار داغش زب دارم دای بازی مال دخترا در آباد پیشی را سخو بلاری چه واسی بی بازی بدار ما کمی داغر دی بی لباس و گلی وی سخیر پکاری دنه ستیش مون ته د خپل مان میجو خوره د دې سره سره خولې نه دي دا سره چې دی وته دا سره کرم ولا کور کړل چې کات خبر دا غو وز بامه میشه په شواله راځه دا غ دوه لاسو دا وز ما ودی وز په سره په سګر جوړولو هغه کمزور اسرای د سولر نیم زره هغه د دوه میشه دوه میشه به در مخه غوښته دي د دې لپاره په سګر جوړه وو سولر نیم زره کالدار غوانی اون نه کلدار چیرې سلونیم زره سلون تاسو په کلدار نه نیولې زم په کلدار نیولې خو ارزان نه دی په دغه مونږ ولې دی ته به سلونیم زره څنګه پیدا کینو نه ستنه نه دی جنې ولې نه مې دی نیولې په دغه بای زچیر نه خیره په کار دی بس الله دې د ټول مؤمنانو پردا وکړي خو بس به هم ان شاء الله تعالی هر څه به سم هر څه به سم زومل ګورو حالت به مشکشینو رنگمال به خپل کارونه شروع کی په بوب ستللې دي نو اغه اندوانه سر ماته کی وروره اندوانه راځي حالت به اندوانه او راځي نن ماغه دا چا خبره یانجه باور وکي نه هغه ته خلاصه دی هغه چمپلان به شو ځما چمپلان اورته ګور دا درکم یا ها دا شم پلان خوند ورته درکمه مشکل نه ست وروره هیڅ خبره نه ست نو دا شي چې ته تراسه تراګه د مګ ته ورکا ته ماته دغه کې ساو کې ماما چاکو چاکو خو نو الله اکلرو چاکو بنې چاله دا واخله ګن رحمت ګل احمد چاره چاله واش ته موټر څخه راو ته دا ته ورکا ته دا نیمروز کې سي ماته خلک وای وای په نیمروز کې دغه وس ګرمي چې داس چیرس ولا دغه د نیمروز ګرمي دا رقم ګرمي و سر خلاص چې د خلګو لا سن پاتس او پم داسې په دونو داسې داسې کړل به خېد شي نیمروز داسې ګرمي ده شه شه چې په دغه افغانستان کې نست دا ول ګرمي داسې نو حالت شین بوټي بنی نو ګرد ریګ دی داسې پر داسې دا بازار جوړ دی دا دوله راوال بزی خاص ریګ باجیش الله ولې نیمروز بول نیمه ورځ خارستان نیمه ورځ نست راو زوی راو په دا دوه بيداسي یو سلو شل ورځ دا نیمروز دوله لري راس
دا د شوکت لور ده. یو سل شل ورځې ماما جان لور ده. ورشه زوی وځه. نشته یو سل شل ورځې دوړې لري نیم. یو سل شل نو د جی یخ به څنګه دي؟ یخ هم وای دغه یخ هم مضبوط. یخ هم مضبوط. یا نو د ستا خواري تا کوم خواري نیم روسی کو ما خو دغه پلوجه خواري کول مستانه پلده مستانه پلوده می خرڅ نو دغه دلی نه خرڅ دل دلته خو نو د شي نو ول خو ډیر دغه دلته نو به کومه ګټه لري چې ته د نیم روس کو دا ګټه د شي ګرمي زیاته و خل خوړل نه ګرمي په خاطر باندې نو زه په دا خاطر بلاړم حالت خو تل او نو شتل ته بیا دغه نه وتل کاله الته نو ګلاس مثلا څو ولا څو څو الته ګلاس مثال د لسی سنیولې په شل غانیم وو په جې شغانیم وو عدل ته چې هغه ډیر زور ور غټ ګلاس په لسی دي څو عمر بارس ولې به خو په ډیر وخت مې خو بس درې میاشتې ما څلور میاشتې په ما چیر کړی دا ګرمې شپې مې چیر کړی الله درې میاشتې او څلور میاشتې هلته تېرې کړې هو دغه شاوخوا به مې کړي چې د نیمروز دغه څلور وي خدای شمالا ولا کپې کړې مسافرو باندې خرڅې مسافرو باندې مې خرڅول مسافرو باندې خرڅې هو هلته م بیا خو دا رکن ګیلاس مثال په لسی دی دا رکن هو داسې درجه غټ چې دی هغه په شلي دی درجه چې بیا بل څه غټو کې ګیلاس هغه بیا په جي شو نه داسې درې رکمه موږ مثال د خول چا غټ ګیلاس پوښتې چا نه ګیلاس عدل ته یو رکان ګلاس خرڅېږي نو هغه بیا داسې دغه او دا خو مثلا د پالودې په نیمروز کې خو ایران ورته ډېر نږدې دی مثلا د ایران او نیمروز مثلا دا یو بارډر غوندې ځای دی او بارډر دی ویش دی نو هلته خو به تومن خو باندې راکړه ورکړه نه وه سودا هلته بیا طالبانو بنجس پر لګولی دی خیر خو پټ پټ سره اخلي پټه کې سره د ښکې نو مسافر مې تومان څخه دی نو څه کوي اتمن مبارک جن جوړ یم تا به دا ګلاس به په څو مثلا دا په لازر تومان آیا پیساب دا په لازر تومان وو ماما دې ورور په پیسې پیدا کړې مو جېر کړو لاړې نه نو لازر تومان خو بار الله سغوانی کیږي نو بار چی شي دا خو دې ته وای پیسې پیدا کړې مو جېر کړو چیرې مو دې ير کړې دې خو موږ نه دی ير نه خو خړې دې خړې نو دا چای ریش څه او نو دا نه برته تر سره زو نه مې ير نو په دا درې میاشت کې مثلا څو پر دا وادر سبلاړې څو دا کار سبلاړې څو پر خوراک تر سبلاړې په نیمروز کې ګران څه و هر شی ګران دا ولي نو ټول افغانستان کې دونه ګرانې نسته لکه په نیمروز کې ده دا ولې یو په دوه نه یو په پنځه ده ګرانې نو ولې وایي دا هم ارزښت داسې هسه به موږ ته نو کمال دا ویل دونه ګرانې داسې ګرانې موږ ولاقۍ لري چې هر شی چې رانیسې داسې ګرانې وایي مرض دی وایي مرض دی هر چې هسه به موږ ته نه ویل مرض نو مال مرض خو هغه د بولدک خو هم مرض دی ارزاني ده دا ولې وایي دا مرض بیا جلا ده ښه دغه جواب یې موږ ته راکړ څو دې وګټلې څو دې پیدا ګټنګ مو د کومې خو هغه چې موږ ګټلې پر دوا مور کو نو خو ما بیا کور مریضان درلود مالا می پر هغه ور کو نو ته خبرې په مریضی په اوس می هغه د مریضی په خاطر هغه نیمروز پرته پرېږدم چې هلته بیا ډاکټران سم نست قسم خدای کوي چې هر څه او دوا په وکه ګټنه کوي عدالت می راو سبا کندار کې می وینم څه دوا په وکړه د وشو څه وو نو دا دوا پر لګیږي دا نست ډاکټران نه نست سم ډاکټران نه نو دا ولې ولا ایران مبرنج دی دی ایران مبرنج دی مګر ډاکټران دغه څنګه و ډاکټران نه لکه د کندهار د مثال د کابل د ولې مونږ کې دا د نیمروز د ډاکټران کم زو ډاکټران و دغه څنګه و ډاکټران نست په شکل لکه د نور مونږ شه زنه ډاکټران په شکل کې دی نارینه مثلا نارینه مستا شه زنه ډاکټران یې مستا خو دا شي نه جی مثال و د ایران شه ډاکټران یې د خلګي په کابل شه ډاکټران یې په کندهار شه شه ډاکټران یې مګر هلته دغه شي تر ډېره په مارس کې څه خرڅېدل هر شی خرڅېږي هلته د تیلو کاروبار خو ډېر د تیلو کاروبار خو نو بېخي پر اره تړی چې اره تړی چې وینې چې تیل مثلا دلته خو ګران دی هلته تیل څنګه هلته دا بوتل نه دی بوتل نور خو نو موږ ته نه مالش دا بوتل چې لږ جرانی ولې او سایل ته جوړا شول نه دا موږ پښتنه وکمال دا په سوجي ولدا په 15000 تومانه جه په افغاني بیا په نیوي افغاني نو ډیر دی او دا شو کوم رنګ بوتل یو خو 15 لیټر بوتل یا غنه دی یو نیم لیټر یو نیم لیټر وو وو نو دا ګران در کړی دی وسو یا دا غه نرخ دی یالت مرزونه نشته دی په مرز کې الته په څورا نشي اه خو دا شی بیا دی رانی سي هغه بیا چلا دی هغه حساب بیا چلا دی مرز شالت شي په مرز کې سي رانی سي هغه بیا په 15000 تومانه دی یعنی معنا شپه تا غانی کېږي دا یو بوتل کوم بوتل یو نیم لیټر دا غیب نیم لیټر
لونه قدرې ده خو دوړې بنو زیاتې ډېر مکه وام درې څلور ورځې خواري ده پاوته کې بعد هغه بیا خواري ونه نسوي کوله دوړې به دا سیال و سترګ ملاقه دوړې د لاسونه وایي دوړې دار او ګرمې سخت ګرمې هم سخت لکه یخ چې دغه شته مې ګرمې دغه سخت شار درلود دی کلی درلود لل څنګه شان خدمتونه پکښ شوی و بازار جوړی و مارکیټونه جوړ و هغه څه بازار لري شو دار بازار دی بازار نور خوندور دی دا خو سید دی دا خو سم دی څنګه دا خدول لري په کوم ورځ به مثلا ردی مرزدی کېدل مثلا دا خو افغانان به مثلا دا خو څه څه هغه ولاکه هغه ورځ چاته نه معلومه ده د دې خو رب ترامات چې دا خو په 2000 روا وشتره چې خو په 2500 روان دا سي حساب دي خو اجر امر ځکه ول سر سر باندې نه معلومه دي یان دا رقم بم و چې پر ول اربر اعلی پر بل لار وبشت بس روان یا غش نه و خو برابر سر نور به دغونه روانو د جه خو روان مال نن عمر ما چیر کې کر سره مو سر نه پخلا سید مال دا ویل خو روانم چې پر تر روان څوک ته اخوار نه څوک ته جه خو روان دي دولت مثلا نل ته څنګه و د خلکو سره اله ته دولت سره بیا مثلا چارواکو ته د خلکو سره ملي پولیسو الته له خلکو سره مجاهدین الته له خلکو سره څنګه ریویا دا شي خوندور ریویا کې چې بالا نه جوړي الته و هغه ظاهر وای به خوندور و و اتو کاس په کاس خراب نست مزایمات څه چاته نه و ولې زه ما زه خپل داس نه دو پاسپورت او د سکرو دې سره کا اوس خو نو پاسپورت نه باندې اوس نو څوک نه اوس باندې د پاسپورت نه باندې خو لا بیا هم دی ورته دوه تر کې ده له دلته پاسپورت نه اله دی په حال اوس یې لکه سیوی دی پاسپورت نه اله دی په دلته خبر راز بیا و ل باندې به زم پاسپورت نه اله نه سم وایلی پاسپورت نه اله دی پاسپورت نه اله دی ګلکسی جن پیدا کړل ولا زوره ور ګلکسی ده هغه نو کیه ده تا ګلکسی ده دا هیڅ کار نه شه ته د تاسو مې کار کزه ده دا ما سره خبرو وکه به مې کړو دا مې نوم دا شه شنای دی پښتون جن جو وکه نو نوم د شریعه کس نه کې واغ خلاته د شریعه خدا د تاسو وکړه زو خو بیا ناشته و د دې دید واړې زده د دید واړې زده دغه دغه مې درته د دې څنګه راغله دلته د څه مقصد خو څه مقصد مون نه راځي د مقصد خدا غري و مو دا وعده تر اله لې چې وعده خبرې ورې د دې او کیا په وعده کې د جوړه کالی مالی غواړي والله که بعد خو نقطه په خبرې مو کوي خو نو چې ورته خوره نو دا شرطه وای وای دا اوس خو پلاره وځي خو راغلي خو راکې ول سره د کریو سره پیدا کوي دلته وا انو اوس د سره د کریو سره خو نه پیدا کړي اوس د مات وله خو زه بدلیا د سره واړو زه بدایو مې اش بدلیا په سره کې واړو کوم دې تا نور ته چې موږ خپل سر پر جنگ دی په دې غارو کې یا واړو ما اول څه لرا سره واړو وای دې بده اوس ول سره به بارزه په قرار لته پیدا کما سي درا سره واړو څه مشکل خو نه لایو خونه بده میاشه د پاره راکه ما سم کوم خونه ورکه بروره وزه ده نه خونه ورنګه ده خونه بالا ور دغه و نو دا خو غدي څور ته وای اند نه لیدل دا هغه دې سموي خو څنګه جوال دي یا نه نړی دا کار کا لګه شه دا دوه کال کې دا ترجه ما به سم کړی سه کمره دې اسکی سامان جو پړه وې کیا کرے او شور تا وای دا چې چیر دا خونه تا ته درکې دا خو دې سامان وغو دې ګور مش ګر درا وېستې په سوځه دا سامان ستادي او سامان ستادي نو هغه سامان به دې چیرې کښې ضرور هغه سامان ځای ستا چیر دې اته ماته معلوم دې چیر دې نیمره ته خو نه با په کوم په دا د دې دا د گزارې په خونه کې دا وروره سم دم دی په کور باندې روشت کړی دی لکه چې ګرځولې دی چې دا څه وکړ دې څه وکړ دار لار معلومه ده او څه پکې وای چې داس ما چې غاړي ته ځي او والله ولې هغه دغه تصرای ته نه ځي چې شورتای په جړی کې چې هغه دغه پر کښې راشنه دي غنومان پر کښې راشنه کوم جړی خو نو زمان سره ولا او نو شو واري نه څه غزا د بازار ته نه ما کار خو درې لري دي او نو ای بارا وای سره یا زونی را وسی او خلی را وسی دا شی بالا خو د پلوجه سیزن ختم دغه دغه سرای ولې نه خرڅوي دغه ځکه مو مثلا په څو خو ماما سم پښتنه وکړله وای په
او بده وس راوړې افرین افرین جره ورک اگر کار تاسو ته وبته ولاړ دی وروره د څنګه پښتنه وکړل وې دا م پر مدو باندې په 5000 پاکستانی کالداري باندې ګرو کړنه په اجاره کړم اجاره ده اجاره بالا وس دا معنا چې دلته وس دا غنوم شان سره ټول سره دا کشمیر سره واخته سو مالا بیا دې اجاره خلاص دي نو دا هغه سره ولې نه روزي هغه ولې دمځکو دا سره یا و روزي یا ګرد خرڅ کې خو لاس او کاروبار په سم کې لاس په برابر نه شرایني سو خو داش گردم زکه خرج به ولا کنه جوش پر لا کنه جوړ گردم کلدار و پاکستانی کلدار بیا جون خلګرانی شو خلګ لازم ته نشه وش مجه پوس به دا وسړی اړه دی اړه دی و انا چې پر خرڅه نه واغی موبته دي جناس چې مې موبته راکی ابا دراز دا یو راته ولا ول را سره سودا کما نه دا کوم شخانه خوانه دا ولا بدر کما ودا ما ته راکه مدو دی راته ما بیا سودا کو نه چې خرسی نه سودا کو نه ولار سره ور دغه څور تور تو غره خدغه مچان لا شان سره خوېسته کورور ته غت ورسه مجمره واخه شی را واخه د پیندوانه پکښ دغه کورور شه واجبره ده ان په نه سه خلا غوي نه سه و چې بیا رانی زه بیا رانی والي نه شدا زای امو زه ولار دې پلار دې کار دې ولار دې هغه سم مشت ولاکه غاټه کی ولاکه شي کی برما خو ور تاسو معلوم وچ اسپل برما اوس دا کازمون وبنه راکول په دې پیدا چې دا ملک خوده بل چاته نه شروع کول مجبور دی بس خاص به ما ترقی ان موږ مجبور نه نه بل چې مبته غاری لغت یو کوتات نه درکو وې ته موږ دا چې لنجر اکل بیا ول دیندار بیا ول برما باندې بیا ول څنګه بیا ول لا تا باندې راک اوس یو خدای در آباد پیسې را سو خو خور دیندار را سو یو وړي ان نو سپکه او کچیر مثلا شپږ ولکه جوړی کې کالداري او خرڅ سي یعنی مثلا خو چې پغوانی حساب ورته کې دوه لکم نه کیږي او کچیر خرڅ کې څور نه سو خويندې اس مکمل څلور خويندې 15 ورونه دی 15 ورونه څلور 15 خويندې مثلا 15 ورونه نو خو هغه به سره غرز وای کړ او اخر او چې شپاته سو یي شي پاده نو وزل زما او دلته اسرایو دی ګرو اسرایو دا مو بیا کوم رضا په سوب وګرځوي کې وجبې خو دې سره یو پلاس لاکه ورکوي ش و نو خو هغه ځکه باغونه ورته خرڅ کړو نه به خو نه دا کی چې موږ خو شان خرڅ باغونه باغ ګروبل نه پکېش دوی خو نه و دوی خو نه به تاسو کې څو نه اس نو خو دا هغه به خو نه زاله په ګروب نه نیو کې ولا په ځکه خو نه سره یو پلاس لاکه کرایه بس رايب سي ګرځدلو مارا غول ګروي اسرائیلرو مرته دا ګروي اسرائیل په سور کې دوی پښتنه یو کوچ دا ګروي اسرائیل څنګه دی وای په لاس لاک د مال پاو دا خو د مسكين واسنه پر رسیدو مرته کرایه په سرایب سي ګردي د ګروي راته وای هغه سم دغه څخه بای کی نو د مسخروس مسخروسه نو دا وز د پلاغه ویل چې هغه سرای نه دی ځکه هغه ورته خرڅ کوم یعنی منه په ولاک دونه جوړي نو دا د کرایه دغه سرای نه پکې د ګروي نو دا خبره درته وکړه په دا خاطر یو اما وز نه هغه چې خرڅ مې کوم ورته وز هغه چې ولاړ دی یو مرغه خو به وخوري شیخ به وخت به شیخ به مرغه وخوري انا هغه ورته مرغه غاټه لپاره نه لرشي باید چې دا 15 لک روپۍ سي سره یې شل لک لک پاکستاني کلای نه رسېږي وړي چې نه دي نو زای په دا کډ والا کې پاتې بول زای والا کاړه والا شو چې اوس بل زای واړه بل سره ور په 15000 په 5000 افغانۍ به کړی دی دا مایک ته تورکا زه د سره د بل ماما خبرم وکم بل ماما پهلوان د شوکت ورور کوم چې نیمروز کې دی هغه به دلدلی هغه په څک خواري باندې تخت دی هغه ولې ناراضه لته خپل وته خو هغه خو چې دی اله ته په مخ کې په رولي میړی باندې اختاو ازه چې په خبر يم اوس په لاند خو دی په سایکل پیدا کړی دی پر دا باندې خواري ماري کاږي په سایکل خواري څنګه خپل کیږي اله ته بیا د شپې په سایکلانو باندې مسافر وړي درې ځای پرې اله لکه د ټیکسي را کوم کار دی نه د ټیکسي یان لکه زرنج غونډه دا سي پرین یا خالي مرسته شاته نه پر سپور شاته نه پر اله ته دغه سي واج دي مرسایکل په نیمروز کې وای دا سري واج دي د ټیکسي کار د مرسایکل څخه اخیستل کیږي نه پر شاته سپور کې بس دروغه ځا پر جوړي په لاس ته مانه پلاس هغه نه پلاس ته مانه شل ته مالا کوم دغه د رخصی را کمی صاحب دی یعنی کوم سره کندار کو سره رخصی را مدریه کا سپور دلته یو سپور کې اخته بل یو لاس پر کې بلم سپور
والا درې درې کاس خودی وړي دا شي صاحب دي شه الله ته واز دی نه دی دا شي ډیره سو کاس دا شي نور پخته جن نه غي دنداته خواري کار ته بزنس شروع کړو دا شي کار نو دا پیسې چې کله دی وګټ دی خو نه دی تراستینه کور تراستینه الته دی خپل گزاره پکی شوک تماشا پکی خواري پکاجه څه پکی باندې ولا کدا پښتنه مام جن جو کړم مالته دا پیسې څه پکې نو دا الله جو ادا کاروبار از بروز دونه وګټم چې هغه ولکه ما در نس بلا ود کیش انا نسم غټاله نو مال ولې ولا کول چی وینه ولې و ورځ دولي بار ورځ نه بار دونه خاري نه کیش تر وخت دی دونه نس نه بلا ود کیش نو کې څو دغه کول په ولا کې کیش هغه داشته الته د کوز ذکر د کوز ذکر ده او ش کوز ذکر نو تان څو نمبر کیش کوز ذکر ده وزدا د اخبار کین دغه سپاس د پنځه کال کیج کې شپږ کال کیج څه با او نو په څو غوښته شپږ لا کالدار غوښته په پنځه شپږ کال کې پنځه شپږ لا کالدار نه سور را کوي نو مور مجبور سم کې نو څه ور کړل درې لا کوي ور سوال دي درې پات په د دوم راوخ ما دونه لدا کاول نو دی هلته شپې ورځې چیر کې د خسر کرې کې خسر کرې هغه دغه خو به نه کړي یا څه هلته دا رواج هغه نه ده هغه کم رواج مو هغه کم رواج خو د سره نه دی کړی نو رواج څوک یې کوي مونږ د سره نه دی روسه وي دی په جن نه پوهېږم یا هغه رواج نه دی هلته چا خبره ما فکر وکړ چې لکه ګرو کړی چې دا سی از ما زه خو به خیر رنگ لا یې ربی اچ اوس مخه مخزوینه مې زنه پیژنه ځکه به خیر ډیر وخت للی هغه هم د ایران خو ته وشتي بیا به برته راځي مرسکړی او ورته څو ته بالت للی برته مرسکړی دی خدای ته په ایران کې او خاریک شلی جام حالت هر مرسکړی پیسې حالت پاتې سي د ایران کې څوګاشته خاری وکښه بلاړي اغه را مرز کې پیسې پاتې وس پیسې نه وي پاتې سید باور راش پسات دا پیسې ونی پاتې ځلته نو خاص کاری ټینګ ماره نشراواړی هغه پیسې دا وسر پاتې څه چې وس هغه نه پاتې خو چې بل واده لا کړی وای بل دوی سو مو خاري وکړ بل راس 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 ورسره ځک پلان وکړ اله زوی څنګه کسور را چیشته ایسان لا واسه وګړې ته د سر بندارو څنګه سو وس شروع کړي زه به سم راکم جلدی کرو بھائی هوا په کړی نه اول سطل تسو او یا اول سطل خدا هم در لور دقا تیم رنگ وار که خشوه کن؟ ها؟ سطا واری؟ او پر اشوش نایی؟ شا؟ تو رنگ ور کرده و اسپیر رنگ کلا برمان میشه پنچاخ پاچه بیانی خراب تست چش کوی ها فاتو چولی مودی اگر دور بندو دروازه به سفر وکی دا کلکینو دروازه دروازه ای خاور را پیدا کی پملا اورور گلیار شی ور جوړی دروازه او کلکین ما سفر پټه کا نو بھائی مده کنو واز ورزه ای اورور را دکل چاغه پمر ون ور دروازه به دروازه سی فو کو بنی و درې ځای کم غار ور بندوی ماخه ته خپل پمپ وله ماما ته پمپ وو ته خلاص بلا هغه شر شر او توه شر کو دا غیر بند کړه خوښ ته پښور کوي وانه چې خوښ توه نو کنه بنجیر بولا ماما ایسه ورسه دا خو خوښ ته وینځه ماما ماما ته ورسه دا خو خوښ ته وینځه لا څه وو نه هغه تر ګول سره نسیم چې ولاسې دا ولا څه ماما ساري ته ونه خسته مې ست کو بالا ما زه دا غسه وایم
باید کم زبال چیر غار مار است؟ من غار مار نیستم. تا دانست بگو پاتش ناب که خون وارسه یا غار مار نیی بان نیی. چناب کل کیم بان کم ماما؟ یا غار لگیم رول بوله ولر. داشتند رول بوله؟ داشت باید خیر خودش کنی. داور بانت کجا سر؟ مازیو بان داور بانت. روناد پاره بیاید نیب بیاید. دوتا روناش کی خالیه و دوای پای بوله این کشور او گربام تو. ماما. بل ساتر پسی ور خلاص که رو را آقا زم بند که دیش شمو کم زایا کور آقا مروان روی آقا ناقق نکی استازا شخونده وره لکه سپین را والا لانجی شا شایستا شنیه پتیا ور که دا شنیه ور تیجا ور دا شنیه پتیجا ور شایستا پتا شایستا پتا شنا برتا داقا شنا پتا ورگش ها حالا جر جر سما ما چکه ویلی نیست سمایی دی لازو حالا بل ساتلو تمام بطوخ بسم الله الرحمن الرحیم الگرو ما شامسو او وادا چه خبره دا خونه دا سپین رنگ تا کم رنگ وای سپین تا سپین رنگ وای آقا نوایم وام سپین رنگ خلاصو د خونې سپین رنګ خلاصو دا چې هغه د چا خبره دلته د بیټرۍ یا د برق کوم ترتیب یا کوم سیسټم نشته نو په دې خاطر باندې دا اوس لوند دی رنګمال اکا ته مې وویله چې ما ویله اوس د دې خونې کار خلاص کړه ده په جواب کې راته وویله چې خونې کار اوس داسې ژر نه خلاصیږي نن مو دا د سپین رنګ ورته ورکړئ سهار به زه راسم وخت چې زما سامان وای د لیدا دی پروتي هم دغه درې دبله دغه ویرنګ ورته وای چی شي آسماني رنگ دا شین رنگ وای دا به بیا زور ته سار څه کوم ورته ورکم ماما جانا نو په الحال خو دغه د چا خبره دا ده شروع مو د الله په توکل سره په وکړه په دې نه کار باندې چې بس د خیر سره څه شي ترتیب سي دبل سره دی کچیر مو وس خپل سره وای با مو انشاء الله تعالی دروازه او شی یو کلکین یو شی درته برابر کړی وای د چې وعده دی او پاتاسو د سلو کالو لار د ستار مانونه د ستا ژوند د ستا زندگی ده نو په دې خاطر باندې بس په حال هم دغه واسه کوم بس دی چې صرف رنگ کړو او پاتاسو دغه شنه پټای ورته واچو چې بلژنه کې خوند وکړي پروانه کې دروازه جنې کلکین دی نه بیا په ټو پراوزلو یا یو پردای یو شی به پراوزلو صحیح زی چې ولاړ سو د چا خبره د سهار استر وسه پر مخ خپل هیڅ نه خپل تام نه دي خپل ځکه ستا خو سره یو داسې شخص دی کله چې دی په کوم ورځ باندې راسي یا موږ ورځو یا د باس کو یا دی راغلی هغه ورځ مر سهار څو رکس نن بیا سره راغلی وو تر اوس مازګار پوري
وسم شاید للی یا بدلی را تناس و زکت سنه سه خبری می ورسره وی نو ده دخو سر چرا للی و وی ویل چه تاسو باید چه واده مو جر وکی بیاز بوش پسلونه کچیش کشتونه شروع کیجه و زغوارم درحم سما و گورم چه تاسو مثلا زمان لرکی تا ده کور باره که چه ورکلی دی اغه په دې خاطر باندې چې د خپل حکم دی چې دی راسی او دی هغه د کور پښتنه وکړي نو دا د حق دی بای چې موږ هغه د چا خبره غاړي کالي خرڅوو او لا هم ژر یو څه ورته وکړو چې هغه نه کې د کور نوم باندې یاد سي نو په دې خاطر په دا شپه بس سره ووتل چې مال رنګ یې کار ژر خلاص کړي سبا به کور بچه ها بله شب شی ورته وکړو بله هیڅ مشکل نشته پس دې چې ورسو یو گلکپی به در بانی اخورم پروانه که سیدی؟ سیدی آوه؟ گلکپی به اخورو رازی من گروه خیر رازی رنگ به سبا شروع که مثلا نوز خودی واده را نجزه دی امل گروه تا دیده واده و راز روشانه کم و ریاده کم چه مثلا بده و راز واده دی او کنه یا بلا چکوی چکوی راله برای روشانه کم سه؟ وانه ده خیر سلو یا نه تزراتی با پتر خلو بیتیر کو با پتر خلو بیتیر کو سید آقای چی مشکل نده و آقا خپل پرده برا خونجه خپل پرده برا خونجه و واس قدرت مکار نکی ولی خپل پرده برا خونجه و خپل پرده برا خونجه و خپل واس قدرت و اکن آوه دقیقه بی واس خلقی ولی خو سید مشکل نده ماما دا غشی بای بای پا پا تخلو بیتیر ملا زوریت نست و زوریت نست او بلا کم نکیش خیر پا کردی انشالله و تالا خیر بس آقا دا چه خبره یو خبره کوما هیله دا چی دا وشاریان و سر پا خلاصی وای نه به ټول عمر دنیاوی نه به ټول عمر ځواني هاي غني هاي غني هاي غني بل دا سه منن د دې اتاب څخه مې دا خبره ده چې مثلا خپل ځواني په داسې څه باندې مصروف کړي په داسې څه کې ځواني تیر کړي چې هغه د هیواد ټولنې اسلام دین او همداسې د مؤمنانو په ګټه وي مؤمنانو په ګټه وي د الله جل جلاله په رضا کې تیر کړي او خپل عمر ګوره نه ټول عمر عمر ستا سر خلاصو نه ټول عمر دنیا یعنې د خپل عمر داسې تیر کړي چې یو مؤمن مسلمان ته مو ګټه ورسېږي یو مؤمن مسلمان درڅخه آزار نه شي او پاتې سو د یو مؤمن مسلمان لاسنیوی او شو بیا مردات مومن خلقی گوره چلور نیم کال پنزه کال کیش پورا پنزه کال کی پنزه کال گرزه دل هم ده الله تم تمام کرده ده الا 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 بخیر دادی جبا بکا من په لخت دا پات غم کی دغه ته خو دعا وک سر اخلاص پروردگار کار نور سان کی وعده دی امین دا بکا بس لا امین امین بو جوادان کور جوادان چکا کا جبا با دعا بکا پلیز واه چکا کا کور جوادان پر خیا غصور توای د خدای بیچاره و بالا خو ما پر سری تاسو څنګه سلور کار کیږي دا سلور کار کیږي زه کار کیږي ورور جان دغه څه دغه ګرځم مې واسه د مخه مليړې کوله بس در په درو ما الله پاک دې مینه خاص سره شو دې کول او دا خوشاله خبره وکړه یار نن ما ګور نن چې هغه څور ته وایي نن چې کوم داستا کارونه شو سره یو خوشاله مشکل نه لري یو تا پات علي ګل کپی را کور مو دا او هو ماشاءالله اجي صاحب تا کار شروع کړی دی پر دغه باندې نشي جان نشي ماما جانا پروانه کی وروره وېخره وېخره نو څه زمر ماما یار کور دې ودا سخته به ما ور دکې زمول ګرو یو ورځ بزده د ګل کپی هم په خو ما ځکه نو زه خو نو وسه دا چا خبره که خیره که ژوندو ځکه زه خو نو وسه د خیره سره کلی اشپاس نه یم کښنه مش نه اشپاس خو نو یم مثلا زس دا چا خبره سټایلی ش اشپاس یم کیس کا کون نه کاټ کهتا او وس ما ستو سیدی وره موږ ورته نه دزدا ما هغه بخل کړه ولې اخر به غواړم مرګوره بس تاغه ماما جانه زه لومړی دره د چا خبره بسم الله الرحمن الرحیم دا ایم لید مل کرو دا مثلا ترخه ایم لید مربا روانه چوم کوم مربا دا کوم لید زرغونه ایم لید مقصد دا سرکانه دا ایم لید ما ته ورو لاغه مربا را وړو یوا دې کما دا ته تاسو نه په ناز نواز ور جوړ کړی یار الله دې وزنه درک قربان سره ور ودان بسم الله الرحمن الرحیم څنګه دی خوانجه وکي
نو ماما اجي مثلا برگر والا ته هم آدھار بار کی ول ما ته غدا چا خبر برگر را جوړ ک او کچیش را جوړ ک نو ګورو کنداري ګل کپی دی هله د چستاسو هم ستاسو په ځای باندې الله ستاسو بخت ولې راستي ملګرو هغه ول وی دی نظر کړم دا که دا بس زده تا جوڑا کم بسم اللہ الرحمن دا بس زده تا جوڑا کم گورا یو دانا بس زده تا جوڑا کم دا خو ما تا غیر جوڑا کرل دا بس زده سا پا لاستا ما تا را جوڑا کم دا بس پا لاستا تا جوڑا کم خیر پا کارن بسم اللہ الرحمن الرحیم مگورا دا پا خوشحالی دقی کی مار کرده بیا اون تشکل پور زو دان دمو وزن زای کاجه ولا کاجه په هغه ورنګ ولا سم کار کوي هغه پمپ نه وي دغه د فشار کې وي ما دغه په اړه ماما جان خو اساس کې ماسک راځه ماما جان ها کاش کې پروردگار خپل کور در کړی وای اوس به موږ سمره خوشاله وای هر زحمت هر کار چې بکش کولای و په دا داز له مو کړی وای داز له مو کولای اوس ویری جو مسافر خلاص شو په دې ویری جو اسنه مثلا دا تا خو نه خو دا اوس مکار شروع کړو چې دا سره خلاص اوس نه د سره جواب درک چې وځه بیا به څه کوي بس خیر په کار دی خیر په کار دی توکل په خدای دی ولا خیر به غواړم اوس مغه مصرفونه په وکړل له برگر راو برگر چاو دا یو د ماما مرا اوشتي وو ماما لا چې وزنه درکه پور مودان مرګرو ولا نن نه زول ام پل پل په ګلان کېم ودا غزي مرګرو اجه صاحب دا غلي غشه دا واده په ورځ مرا اوس دې بروډیو خو به خو برابر دي خو خوښه ده خو خوښه ده ستو ته ما به خپل د دنیا دا ودا شي مخښتم ماما وای وای دا واده په ورځ باندې مثلا خلکو ته ډوډۍ موډۍ سره نه ترتیب نه برابر وو هغه سره غریبي واده دي هدف مخبل پردا د بس را خوندې کو نه غواړي چې خدای واستوان را کې شکونه به بیا بل وخت او پاتاسو هغه شکونه را وای شکونه موږ ګورو مثلا ساتيري خوشالي او پاتاسو بل خبره نو خو ماما دا بل خبره ده دوست دشمن کدی وطن دا کسیم ملیستا دا کسیم ملیستا کتا سوک خبر نکی خاما خواد اختر دخواه بجی و سوک رازی سوک رازی و خواری و شیر که خواری آقا بد سنگه که آقا خونو لده گل کپوتا نسی روستای گل کپوتا نسی روستای خاما خواه و خرام آرای و شیر دکی و دا دا سنگه وادو خاما خواه خاما خواه که بسم الله الرحمن ملگرو هم دوم رو دنن روز لپاره بس منپال شو هیله دا چه بس خوش سوی موی ماما جان ته دعاوی وکی او مبارکی ورته ورکی چې الحمدلله بس له خیره مو کارونه شروع کړل او هیله ده چې کارونه له خیره سره واسو توان مو کار کوي پای ته ورسو پرلامو سپاره ما السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.